السلام علیکم زه فواد بادشاہ پریویسلی منګه په DHCP باندې باس وکړو چې یار DHCP څه شی دی وس نن چې کوم زموږ فوکس دی هغه به په SNMP باندې ورګه د موږ رانیږدې شو چې تاسو نور هم رانیږدې شئ تاسو بیا پوه شئ دا دی SNMP Simple Network Management Protocol. Well, before the مخکې چې موږ شروع کوو تاسو ګوره خیمه دا لپاسه دا ورژن 3 دی یعنی دا ورژن 3 چې دی دا پریزنټیشن دا زما بخن ما د دې اولنۍ څه اپلوډ کړی د خو نور به زه بیا ان شاء الله اپلوډ کوم تاسو بیا ډاونلوډ کولای شئ په دې کې ما ډېر چینجز راوستو وس تاسو خیال کولای شئ ګوره اوس په دې کې ما د ګوټي انیمیټډ آیکان ارچولې دي نو باغې به تاسو فویږئ چې یواز مخکې په ځای باندې ولاړو کنه اوس که تاسو سره کړه د بابا چې ونه په ځای باندې ناس ولته نو اوس خو باقاعده زه ما د لګړي انیمیشن وراچولې دي تاسو به لګړي پوهیږئ چې د دې څه مطلب ها بس د دې انیمیشن مطلب دی پوه شو زموږ سره ګوره سبمرین دی دلته نو هغې ته ما ښه وای فای کنیکشن وراچولی زموږ سره نور بوټونه دي دا ټول چې دي دا د انټرنیټ سره کنیکټ شوي دي او دا ټول چې دي دا په اویلیبلیټي انټیګریټي او کنفیډنشیالټي کې راځي بیا زموږ سره دلته و چې اوس سکیډا او په سکیډا کې زموږ سره ګوره ایرپلین چې کوم دي هم ښه باقاعده وای فای سیسټم استعمالوي دا به ټول خیر زه انیمیټډ ته کنورټ کوم وروسته بیا به تاسو لوکټي نور به هم مزه درکوي بیا چې ګورئ خو اوس زمونږ دلته ډرونه د ما راوښتې دلته وایي او ښه باقاعده ګرځي راګرځي چیک اپ کوي اوس زمونږ سره چې دی نن زمونږ ټاپک وایي هغه به یي په SNMP باندې SNMP چې دی دا څه شی دی دا ګوره راښی او دې ته ویلی کېږي مینجمنت دا یو نیټورک مینجمنت لپاره دی ګوره دلته اوس زموږ سره راځي دلته اوس ګوره په دې شان هارس بک والا وایي چې موږ SNMP چې دی موږ یوز کوو د ګډ پرپس لپاره چې کله موږ نیټورک مینجمنت کوو نو موږ دا SNMP یوز کوو ځکه چې موږ د دې ایجنټ چې دا انسټال کړي په ډفرنټ ډیوایسز باندې نو د هغې موږ ته ښه باقاعده الرټس انفارمیشنز راځي او د هغې په تھرو باندې بیا موږ یو بل سره کمیونیکیشن کوو موږ ته پته لګي بیډ پرپس باندې دا دی چې هغه ټارګیټینګ میپینګ دی ډیوایس ریکنفیګوریشن او دا پې کېږي مطلب دا دی تاسو اوس دا لوګړي کلیر شي چې اوس دا موږ دا زه کومه ژبه وایم دا به اوس تاسو ته لوګټي نور هم کلیر شي خو دې ایم ایچ دلته راشم ګوره زموږ سره SNMP مینیجر چې کوم دی زموږ سره مینیجر دا په سرور باندې پروت دي او د هغې بیا زموږ سره راوټر چې کوم دي سویچونه چې کوم دي هوسټ چې کوم دي هوسټ مطلب کمپیوټر چې کوم دي لیپټاپ یې ډیسکټاپ یې دا ټولې په هغې باندې موږ په هغې کې دننه موږ ایجنټ انسټال کړی او په هر یو ایجنټ کې دننه زموږ سره بیا د MIB هغې ته به هم اوس خیر لوګړي په ډیټیل باندې راشو دا SNMP مینیجر چې دا ریکویسټ ولیږي په پورټ 161 باندې هغه ریسپانس دته هم راشي په 161 باندې او بیا دلته زموږ سره SNMP ټریپس چې کوم دي د هوسټ نه هغه موږ سره راځي ښه اوس په تاسو لوګړي نور هم کلیر شي سمپل نیټورک مینجمنٹ پروټوکول مخکې په 1989 کې په 80 مطلب د 89 پورې زموږ سره چې کله هم نیټورک د SNMP دا چې پیدا شو د دې نه مخکې زموږ سره نیټورکینګ او یاره ډېر ګران کار شو که نه ځکه چې هر یو شی تو مینیج کړې دا څنګه پته لګي چې اوس زموږ سره دلته د پرنټر دی د پرنټر چې دا کار کوي او که نه کوي په دې کې څه ایرر شته یا څه شته او که نشتي نو موږ ته دا پته نه لګي زموږ سره ډیټابیس دی ډیټا او زموږ سره وینډوګانې دي زموږ سره بیا لینکس دي او زموږ سره نور داسې ډیټا بیسز دي او یا داسې نور سرور دي چې په هغه ټولې زموږ یو مینجمنټ ځي ته موږ دا ټول کمیونیکیشن چې دی راغونډول غواړو او زموږ سره په منځ کې دا ګوره مینیجر دی یعنې دا یو سرور دی څنګه چې زموږ سره دا سرورې دي دلته دغه شان دي دا ټولې سرورې چې زموږ سره اوسي زموږ سره ایمیل سرور دی فایل سرور دی ویب سرور دی او LDAP سرور دی او انټرپرایز اپلیکیشن چې زموږ سره نور هم دي پورټ کې دا ټولې سرورې چې کومې دي زموږ سره دلته دا هم دا سرور دی دا SNMP والا SNMP والا نو په دې کې ښه باقاعده دا کاري چې ایجنټ چې دی یو سافټویر موږ انسټال کړی په دې نورو فایروال باندې یا په وینډوز کې سویچونو کې راوټرو کې او یو نیم اټ هوسټ ډیوایس چې کوم دي نوټ چې دي په دې کې موږ یو ایجنټ انسټال کړی او په هغې ایجنټ کې دننه زموږ سره چې کوم دی MIB مینجمنټ انفارمیشن بیس هغه ټول انفارمیشن چې کوم دي هغه راغونډوي او هغه بیا دې سرور ته رالیږي دلته ووایي چې یاره دلته زموږ سره
ډیټابیس چې کوم دی هغه ډاون دی ریډ دی نو سو الرټ راغی دا الرټ چې دا واپس راځي د منیجمنت دا موږ ته پته ولګي دا غي په تر باندې موږ ډیر شي انفارمیشن چې دی هغه راجمع کو او هغه موږ بیا ټربل شوټ کو بیا موږ هغه انجینیر ته وایي الکه سرور چې دی هغه صحیح کار نه کوي یا سینکینګ نه کوي یا پینګ وته هم نه کیږي آی سی ام پی چې دی هغه موږ پینګ بو کو کنه هغه هم کار نه کوي ریپلایز نه کوي نو دا به موږ څنګه ټربل شوټ کوو دا ډیر لازمي دي ځکه کوز یو سرور یا څه شي ډاون یا غزمن کانفیډنشیالټي هم افیکټ کول شي موست لایکلی اویلیبিলিټي زمونږه د حد نه سیوا افیکټ کول شي نو دا غیر د لاس زمونږ سی آی ټرایډ چې کوم دی هغه افیکټ کی نو اس ام پی چې دا ډیر زیات یو په خبر نیم دی استعماليږي په بد هم استعماليږي ګوره هیکرز چې کوم دی د SNP دا پروتوکول نه دی کې سنیپینګ وکي او په نتورکینګ کې ګوره SNP ویلیوم 1 او 2 چې او اخو بیخي بیکار او هغه چې بس انفارمیشن لیګل نو هغه به ایجنټ نه دی منیجر تا نو هغه انفارمیشن چې په دې د دوه مطلب دی چې د کلاینټ نه چې به سرور ته د انفارمیشن ته د ایجنټ چې به منیجر ته انفارمیشن لیګل دا په کلیر ټیکس کیو خلکو بلیدل د هیکر ته پته لګیدا نو هغه ته بیا پته لګیږي چې یار دا خو خا د اس ان پی چې دی وس په فرنټر سره هم کنیکټ کړی دی د راوټر سره هم کنیکټ کړی دی د بل سره هم کنیکټ کړی دی د راوټر آی پی دا نو د په ترو باندې به اکسس کوو انفارمیشن چې دی ابه ټول انومریشن دی ته ویل کیږي په ایتیکل هیکینګ کې دا سټیج 2 ته 3 مخاله 1 2 کې راځي هغه کې به دا انومریشن کوو دا انفارمیشن به ټول راغون او دا هغه په ترو باندې با هغه بیډ گای چې کم دی هغه بیا ریکنفیګوریشن شروع کو مطلب دا چې دا پرنټر به بیا ریکنفیګر کو یا به سیچل وسره وکو یا به بلیک میل نه خو مطلب دا چې کله کا هاي جیک په کوم سوري نو زموږ سره اس ان پی دا ډیر زیات یو اهم غونډه کې مینجمنت پروتوکول دی د په ترو باندې خبا قاعده مینجمنت کیږي زموږ سره مخکې به یو ډیوایس او ډیوایس هغه مینجمنت په موږ ډیر پاسانه کو اوس که تاسو په ریالټي کې ډیوایسز چې دی په کمپیوټر په کمپنی کې دنیا شری د حد نه سیوا دي نو دا هغه په ترو باندې یا دا هغه مینجمنت چې دی ډیر زیات ګران شی دی نو ځکه زموږ سره د اس ان پی چې کوم دی سمپل نتورک مینجمنت پروتوکول چې کوم دی دا زموږ سره شو پیدا شو دا غي په تر باندې منګه اوس مینجمنت کو او هغه زموږ سره خبا قاعده نتورک چې دی دا منګه ساتو زموږ سره د کم دریم نمبر ویلیوم چې کوم دی هغه هیویلی سکیور دی باقي کې پاسورډ پروټیکټډ دی دا انفارمیشن چې یوز نه بزته زیاده ایجنټ چې نو کله چې ایجنټ کنفیګر کوي یا نور څه انفارمیشن کنفیګر کوي خبا قاعده پروټیکټډ دی اوس ګور دا اس ان پی چې دی دا لپاره د انفارمیشن اون د کلی ګور server.sv table.sv svc entry.sv دا سکیم تاسو به دا سوې دا موستلی انجینران چې څوک دي هغه د خبره غوډه پته لګي د په ترو باندې خلک چې هیکینګ کوم دا موستلی تاسو ته دا یو قسم شیر پاتې شیر نیمز دی کامنټس ان شیر دی یوزر نیمز دی نه دا ټول ټیبلز دا تاسو راځي دا غي په ترو باندې بیډ گای چې نه دی بیا ټارګټینګ میپینګ وکي او د ډیوایس ریکنفیګوریشن هم کولای شي نو کله چې منګه اس ان پی په ګډ سایډ باندې ځان په هکو چې د نتورک مینجمنت پرپس ته هم موږ دام ځان په هکو چې دا ټارګټ میپینګ په ترو باندې هم استعماليږي او ډیوایس ریکنفیګوریشن په هم استعماليږي دا غشن زموږ سره چې مونږ کله ګډ وی ځان په هغه نو بیډ وی هم ډیر زیات لازمي چې مونږ ځان په هغه اوس کدا خیالو کې ګوره زموږ سره دنیا شیر راوټ سرور دی دا اس ان پی چې زموږ سره په ویب میل باندې امي ایمیل سرور باندې فایل سرور باندې امي انټرنیټ باندې امي په دا باندې امي ویب سرور باندې په سویچونو کې هم دا موږ انسټال کړی دی او یا یو نیم ایون په زموږ سره کلاینټ چې وته کوم هوست په هوست کې هم زموږ سره دی او زموږ سره په هر ځای کې دا موږ انسټال کړی دی او دا غي په ترو باندې بیا موږ ته انفارمیشن چې کم دی هغه راځي او هغه بیا موږ ټربل شوټ کوو او ګورو او هغه مینجمنت چې دی موږ کوو زه امید کوم چې تاسو پوه شئ دا د ګټي یو شارټ کټ وند کې د مدرسې بس موږ نه شو یا نو مدرسې د بسنه دی دا چې دا د سمپل نتورک مینجمنت پروتوکول دا استعمالي پورت 161 پوه شئ دا ګوره تاسو ته لګور رانیز دي چې واس د دې وینډو سره چې دا منیجر چې خبرې کوي دا 161 پورت استعمالي دا ټول 161 پورت چې دی دا استعمالي دا غي په تر باندې دا کمیونیکیشن چې دی دا کیږي واس د دې وینډوز کمپیوټر سره دا وزل ته موږ ایجنټ استعمال کړی دی کمپیوټر کې چې چلو شي دا اس ان پی انفارمیشن د دې پورت په تر باندې دا ولېږي او
دغه فورټس چې کوم دي هغه بیا د هغې اپروپریټ کوم سروس چې دی د هغې سره دی کنیکټ شي. زه امید کوم چې تاسو انجویمنټ وکړو. اوس زموږ سره SNMP شو، دا نور داسې پروټوکول دی، DHCP شو، دا کوشش وکړئ چې تاسو دا زده کړئ. دا ډېر زیات لازمي دي او په دې ځان لږ پوهه کول غواړي او لږ خپل نور ریسرچ پسې هم وکړئ په یوټیوب باندې یا په نور ګوګل باندې. امید کوم تاسو دا انجوی کوئ. دا زموږ سره یوټیوب چینل دی، تاسو سبسکرایب کولی شئ اني ټایم او سرچ کړئ په یوټیوب کې، تاسو CyberPashto سرچ کړئ، تاسو به راشي او که رانغی بیا موږ ته ووایي، ځکه چې ډېر شی فری کورسونه نن سبا روان دي او فری اف چارج، نو هغه د هغې نه پیدا والی او زه امید کوم چې هغه ستاسو ډېر زیات په پیدا کې راشي.